آقا آلیا، وای دبی تا نرسی؟ نه ویلی دبی تا چکار شالیا داسی چکار مکاری که دنیو وایم واب داغیر دان داسی سیدو نه ولی سکه زن را بانی ری کسینگا نمی چه تو تا بیو لستاسی در ولان چه میده کل میب دی کن دیس را کشی نه زد باواسی رو داکتر یه مکارا زد باواسی رو داکتر یه ما نو باواسی رو دیشوی اینو بیده لدر کنکون بیر دبل ټیپ دې سکای الا دې پښتون یار کو په ډیر نظر کې دی چلا ګل هغه خلیل یو څه پوز نه کوم ازا خلیل یو ته پوز نه کوم ازا ورکو پرې د مړې ته ته پوز نه کوم ما وی کرا ساده روغ ته پوز نه کوم روغ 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 سم ته پوز نه کوم غلط خبرې نه کوم ما وی کنا استا راخه کار په مشوم ته کې سو پیړه کړې دې ما کارونه خو موږ ډېر کړی دي الحمدلله خو ته نو منه غلط کور موږ نه دی کړای نو دا وګور غن مرته د ساډی را خو وسن دی ډېر خېستا حاله کې نو کته شی وړو کې وینو ته بچی چی شی وې کنا ته دا یو رپلیکا کا خدای پاک پاک او به دا زاری ما دنیا دی کنا لکه خېستا انسان نه پاتې دی ما گاڈا واڈا ما کا دی چالیا یار مړه بجلی نشته د ګرمۍ ته پاکړه ما مړه کلا کلا د قسم ته خو دومره کونی کونی غاګیږي نه پیګم چې تو کی اچھا رقم مغله کول دي چې ته په وسیره ډاکټر اوې کور کې نه دی ته د خپل پر دای نه دی ته یا چې ما کې پرنګ سلنسر لګیدلې ما کې د شاینه والا سلنسر لګیدلې زما ہے زما پریشن کړل خلی زما پریشن کړل ما ځان پر داخل نه بولې صبر وکړه خبره کوم ما وې ساره ما شوم ته کې د نه کای کار سو پیری کړې دي لکه ما ورې درې دي ګره او پیر او پار مسلمان باندې واجب دی خو تاسو ورې زه ګانا نه نه اوس ما لکه می سات صبر وکړه صبر صبر خبر وکم خبر وکم نه خبر نه دی کنه نو لکه اوس می سات تپ لکه تا پر سپور کړی دی کته په دې دنیا نه بے مان دی محمد افغان ویلکم دې په خلاف دې چا په خلاف دې په کې ډبل ټپ دې سکه چې رښت په دښمن په وکو زه سوک دې دا سوک دې چې ته ویشي دې خلاف نه پلیکو هغه غوډه چې نه اے زه ډېر ډېر پښتنو ته ډېر سړی ما ساری به خنا شي ځای دو زړه ټول ډبل ټپ دې سکه ملګری لای دې سره شه ډېر ما ساده خدای دې راګي په تاندو رستر راګي ما غيا زات سوي ما خلي زوي ما کنا 5000 زوي ما ستاره ما شوم تارا پرز پورا کړی دیو کنا تبا دې دنیا نه مسلمان مړکی کې کوي دو واجب څه چلې کړی دې دا واجب زه دا ایتو نو منه عمل شروع کوم کی دای شي اندو مړ شه هوګه ته نو غواره پټې ټو کې تا په لګو نه په ترکه شو ویلکم امي وی نه فین دي کنه هغه راټو دا جواب کړ دا چې دا په دغه په مان دا جواب وړي کنه شیر دي زنا ما ګاډه وډه کاږي خدای دې تبا کا چې کو نی خبر نه ده بل خبر نشتا یا خدای ما ته سپوز نه کوم خو یا ور کړی یا وی کړی وی وې دا واچ په پر کړ دی یا نه مې نه پاتې نه پدا کی دا دې کې دار وی چې خدای دې وې دې ته زغې دای نه شم ته دې ورا غوږ ته هاي نه پاتې نه پنا کې نه نه پاګې دا دا سې چلو لګ لګ دی لګ لګ دی کړی دی کس شګ لري ما دا دا وټه کې خدای دې تبا کا شهاب ای لو یو برو دا دې شپای په تاو دې کړی کس چلے کړی و تپوس خدا سے تپوس کی تی بیچی پو زما خبر ورا خلیل زبا غری شوی مو زما بل ډیګه کی یودا سی نا خا نا خارخ تر شان د چم جی نست زور نه جینا کوی نه ته تپوسو نه کای ته لګی ای دا ټول شپا صحیح شو تا د چې دیو جینا دا ویری دی نو تا ته چا دا ویلی چې ته مان دا تپوس ما کوا زه یو خبره توکم ته کوم یو د څه
دومره وی سیک نشته چې تونه د چینجای وبسي. یار ما ته مړ دا اے زما خبر اورم راشم جی بس ها ځان ته نه راځه پخپل دا اوه وره زما ته دا دلته وای ما تا چې تلا دا اوه څنګه وای او وی یا می ور دی ما شوم ته کې یا می نه دی ورځه چې څه دی وای ما نه تا نه به کوم وار پته څو وره وار دی سپاوې څو وره ما ملاوي په شپه کې دستا دستا چې مجه ستا کې پات اګه په ما شوم څوب کې ودا ساغه په تیپو ولا هغه په زی پرېدا دار ته وای چې په استودیار ته په شپه ورځ کې په ورثاب کې څو وره ورجوت هوي خودی رے بے غیرت اس بھی اگر خود تاریخ جمیل سے برور دے میں دیو تو ویسا راوی دا دوسرا ہوا نا میں دیو تو ویسا راوی دا دیکھ بہت ویسا راوی اگر خود تاریخ جمیل اگر تاریخ جمیل سے برور دے ٹیزن آگا دا دیکھ آتو والا نا دیس پاک آئی بولائی سے برور کو در رہا جا چا وہ درگے گا میں زتا ہے جو ماں میں درگے گا ماں میں درگے گا یہ پوزا ہو کر نا وہ ساگر دے بڑی شوری کرے گا نا وہ ترہ بیزت آگی کی تارا شرم نرازی داخلی نمالا ناګیو نو مالا ګورې ګونګارې کی والله چې ناګیو نو مالا والله چې دای چې ګونګارې کی وای ځګه شپه پنیشمنت وکړه ځګه شپه پنیشمنت وکړه ځګه شپه پنیشمنت وکړه ورې سجلو ما کی مو وېدې سو نو خبر نو زما نتورک ته لیو ورې زما بجلی لاړه دا پنیشمنت وای ځا صاحب پنیشمنت وای قربان پنیشمنت دا دای چې ودار کا پینشمنت دا دا یوال پینشمنت دی زو غره ته خبر نه کوم سه پهل نمبر کې دو نمبر کې زه په سنا سره کې شاپ کوم تا خو یې ما سي جات واده ما کا جا ال جاي تو سره مو غاب شاپ چلو کیږي خو رټه یو بي سیاست نه لر لر ګرځ ملک ته چاته به کنځل نه کې شي دو یو بو تي کې لې دي ساده نه ټي زو به ما وز تا په سوله کې زم دغه سره غوندو راکې دم اوه اوه زو یم غوا کاوال په نشمل کې دا دی چې څنګه ښه جوړه شپ منځ کې نه کوخ کوخ به کې څه دو شال وره دویم په نشمل دا دی چې دانس وکړه څه دو دریان دا دی چې دا ماسک لري دا وخت تا خو نه بند شه ستا خو له کیسه د خپل د ازم را تش کوم دا ما اس خبرې ما کا وکړم وخت ته باشه ما کا وکړم چې دا غاډه وړه وای نو تاسو شرم ناراضي ما غاډه وټه کګا اوس دا لا وېر اوس نه سم تل بدا څنګه وی فلک وار کا وای کو راو سای د ټول ډبل ټل سرتای نو سید سپینکی ډبل ټل بیا एवरीवन ډبل ټل بیا